太郎すべけ Nana Biaki Leshevidi Ta Pachara Potke Zada Sharibul Pazviban Wale Jagra Mokla Ta Ta Patashta Che Sharibul Sokte Te Pejane Ayo Dir Sharip Insan No Che Sharip Insan De No Lage Poega Kana Sharipa ستا د زوی د لاسه خو زه تیښته له راغلی یم. یو هغه شریف دی، دوه درې ورسه نور دي. ګوره نه دا ته ښه نه کې رپورټ کې هغه هم د ده په زوی. لکه چې ته نور جمال ګیدړ شي در سبا لال، ولې د ده په زوی رپورټ نه کېږي؟ څه نانا، ته خو ماته ډېر کم عقل ښکارې. یم کم عقل، ځکه چې د شریف ګل په زوی رپورټ کوم. شریف ګل صاحب وایا بوتله بوتل به ته او بوتل به د هغه بېغیرته زوی رپورټ لیکې که بره لاړ شم. بره خبره بره چرته دیرته که سوات ته دا دې څه وایي؟ مازغه یې خراب دي. خوږ شوی لاس ته او کار دماغو پرېښودی دی. زه لاس ته زه لاس په خپل ځای، دماغ په خپل ځای. ستا زوی خوږ کړی دی، زه پوه شم. او ستا هغه زوی څه دلې؟ ته بیا دلته څله راغلې؟ جی زما رپورټ څوک نالي. چپ شه، زه رک شه، مړه مشاده دې پناه که زه آرو را ولی سنگ را لی سدی منستر سیب زده لرا لما چه زما سوک پتانو مکوا پتانو که رپورٹ نالی پا الیکشن که مونگتا سر خب ایمانداره مندا والی دا. ها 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 ندر نگرانی غوارم ندر نارزانی، بس یو اجازت را کا. ها چه پتانو که می رپورٹ نالی او یا سو کوازو نکی او زوال ده سپیگ مو تا دانگ مو سویلی نشی. یرا خوش آده سڑه ده خواه. الکا باره که